اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم دا صدیقی فاؤنڈیشن ناستا سرور صاحب زادہ صفات جان یو ځل بیا تاسو ته مخاطب شو او ټولو کتونکو مینوالو ته السلام علیکم او امید دی چې خبر لم خوشحال لري که دنیا په هر ګوټ کې زموږ غږ ځای ته رسي او څنګه چې تاسو ته پته ده دا صدیقی فاؤنڈیشن نه دا هلې ځلې روانې دي او مختلف زګونو ته مونږ ځو مختلف خلک زمونږ سره رابطې کوي راځي او ډېر ملګري دا وایي چې زمونږ دا غږ ورسوي او ځینې پکې داسې خلک راشي چې د هغوی وایي چې مونږ سوشل میډیا ته مه راولئ زمونږ ویډیو مه راولئ مخکې نو د هغه خلکو هم چونکې مونږ تاسو ته ویډیو نه را اړو خو د هغو سره صدیقی فاؤنډیشن نه تعاون کیږي نو زه ستاسو ډېر زیات مشکور یم څوک چې سپورټ هم کوئ او زه ټولو مینوالو ته وایم چې زموږ سره ډېرې رابطې کیږي خو چونکې د وسایلو ډېر زیات کمی دی زموږ سره او هر منت کې زموږ راشن او میډیسن دا د صدیقی فاؤنډیشن نه وځي خو چونکې اوس موږ ته د وسایلو ډېر زیات کمی دی یو ویډیو به تاسو صدیقی فاؤنډیشن نه کتلې وه رحیمزاده هغه ډېر زیات د مشکلاتو سره مخ دی هغه وایي چې ما ته د فوډ ډېره غټه مسله ده د میډیسن هغه ته ډېره غټه مسله ده نو زما آواز چې هر ځای ته رسي راځئ چې دې غریبانانو خلکو آواز جوړ شو د دوی هیلپ وکړو په هر ډګر د دوی ملګرتیا وکړو د دوی آواز جوړ شو د دوی سره چې سوله کېږي تعاون وکړو په دې شیشه باندې به تاسو زموږ د ایزی پیس اکاونټ ګورئ چې سوله کېږي تعاون وکړئ چې او رحیمزاده ویډیو هم تاسو ته شیر کړی وه هغه ډېر زیات د غربت سره مخ دی د کرایې په کور کې اوسیږي او کچ کچ ماشومان یې دي هغه ویډیو به تاسو کتلی او هغه په مخه رابطې کوي چې یاره زما سره تعاون وکړئ زما سره کومک وکړئ خاص کر ورسیز ته زه دا وایم چې مهرباني وکړئ څونه دنه کېږي تعاون وکړئ او د رحیمزاده په دې کیس کې هم او هغه کیسونه هم زموږ سره شته چې هغه ستاسو نه پټ کړي هغه وایي چې موږ کیمرې ته مه راولئ موږ سوشل میډیا ته مه راولئ نو هغه هم زموږ سره موجود دي هغو ته به هم انشاءالله ټایم په ټایم رسو خو زه دا یو ریکوست یو ځل بیا تاسو ته کوم په دې شیشه باندې به نمبر تاسو ګورئ د ایزی پیس اکاونټ مهرباني وکړئ څونه چې کېږي تعاون وکړئ انشاءالله رحیمزاده له به یو ځل بیا ځو او ستاسو په تعاون او انشاءالله ستاسو په کومک باندې به هغه ته مونږ بیا راځو او انشاءالله تاسو ته بیا راولو او ډېر کیسونه ښه طرف ته روان دي خو چونکې د وسایلو کمی دی او زه ډېر عاجزانه ریکوست تاسو ته کوم مهرباني وکړئ د صدیقی فاؤنډیشن سره ودرېږئ او چې هغه مستحق هغه غریب خلکو ته ورسو چاته ضرورت دی او په چاپیرچل کې ډېر زیات غربت دی ډېر زیات یتیمانان ماشومان دي ډېر خلک زموږ سره رابطې کوي خو مهرباني وکړئ ریکوست دی چې انشاءالله تاسو صدیقی فاؤنډیشن سره کومک تعاون وکړئ او انشاءالله دا سفر به دغه شان جاري دا خدمت به انشاءالله دغه شان جاري او زه هغه ټولو ته دا ریکوست کوم په چاپیرچل کې ستاسو په ګاونډ کې که هر یتیم دی که هغه هر څونه غربت دی د هغو کره چې د هغو آواز هم تاسو جوړ شئ د هغو هم خدمت وکړئ او زموږ سره د 50 او 100 روپو نه سټارټ والی چې هر څونه تعاون کولی شئ وکړئ او دغه ایزی پیس اکاونټ نمبر دی انشاءالله او زه په خصوصي توګه خپل سټوډنټس ته م وایم خپلو همزولو ته م وایم چې څونه کالج سټوډنټس دي یونیورسټي سټوډنټ دي هغه ټولو ته ریکوست کوم او په خصوصي توګه ورسیز مسافرونه چې څونه ما ګوري هغه ټولو ته وایم راځئ چې د دغه خلکو آواز جوړ شو د دغه یتیمانانو د دغه غریبو او دغه بېوسو خلکو آواز جوړ شو انشاءالله او الله به دې اجر موږ له انشاءالله په هغه جانم راکوي او په دې نو زه ډېر زیات مشکور یم ستاسو او پلو اللهم سپار